راوستي شي کدی غوړی پلس منټه کې راوستي شي سیموار بر اولی ولا بد دی زنه جوړی موجود قانون پدې ملک کې موجود حکومت او دې ملک کې ټول هغه ادارې چې څوک ځان ته ذمہ دار خلک وایي څوک چې ځان ته قانون ناپس کولو والا خلک وایي دا د هغې په مخ سپېړه ده چې په دې وطن کې مزدورکار خلک په دې وطن کې روزګار والا خلک او په دې وطن کې پرامن خلک هغوی لاچ راغستی دی او د انصاف دپاره چغې وایي زه دا وایم چې په دې ملک کې هر څوک دعوه وکړي دا کو زما په شکل کې سیاست دان دی دا کو دې ملک په دې وطن کې ناپس خلک او اختیار لرونکي حکمران دی او خدای ادارې چلولو والے ڈی پی او صاحب او ڈی آئی جی صاحب او کمشنر صاحب دی امانت شاہ صاحب وی منگا د ڈی پی او مزدار انتہائی قدر کو هغه یو شریف سړی دی خو څه دې خبر ته هرگز نه یم تیار چې زما ابراهیم دې ټولې دنیا ته پته راغی کلی د پوری اوتی د ملګرو ډیره شکریہ ادا کوم ابراہیم سره نن داغه په غم کې برابر شریک دي او اوتی دي او انصاف غواړي نو زه ستاسو د ټولو شکریہ هم ادا کوم او حکومت ته هم دا ویل غواړم څنګه چې نام جان خان وي چې درې ورځې کې دنه نو درې ورځې نه یو هفته شوه خو یو هفته کې هم تاسو موږ لا غله را نه کړو نو موږ به بیا راوځو په دې سړک به احتجاج کوو او د هغه لپاره به هر قسمه آواز اوچتو انشاءالله دوستانو زمونږ مشرانو پکې ډېرو دا وایي چې د کم قاتل غل نه معلوم نو د هغې ذمهوار حکومت وي نو ځکه زه دا خبره زه نن بیا دا کوم چې که چېرې دا غله دا قاتلان ښکاره نه شو په درې ورځې کې یا په یو هفته کې نو موږ به بیا د حکومت نه تپوس کوو چې موږ لپاره دې جواب راکړي موږ ته به د قاتلان نه وباسي تاسو ټولو ته د دې خبرې پته ده یو څو میاشتې مخکې مې یو تاجر دلته وفات شوی و په دې بابیڼۍ علاقه کې ویشتي و نو تاسو هم دغه شان احتجاج کړو او د خدای په فضل درې ورځو کې دنده د هغه قاتل هم معلوم شوی و هسې څوک ډز نه کوي معلومات په کېږي انشاءالله 302 پټه خاموش نه پاتې کیږي دا تاسو انشاءالله موږ تسلی درکوو چې دوه درې ورځو کې به دنده د الله تعالی په فضل باندې دا قاتلان موږ معلومو تاسو ته به خایو تاسو ته به خایو چې دا قاتلان دي د وجوا دا مرجمان دي دا د دوی اقرار وره تاسو به خپل انشاءالله وی دي دا زمونږ پرز دي کو دي کې تاسو چوک بند کې کو بند نه کېدل زمونږ ډیوټي ده 302 شي یو کور وان شي یو زنانه کند شي بچی اطمینان شي نو شکر الحمدلله پولیس هم د دې مشرۍ سره هم د پښتانه دي هم د مسلمانان دي دا سوچ فکر هغه لري تاسو روډ بند نه کیو کو بند کې دا 302 به موږ سر ته رسو انشاءالله د خدای په فضل
ساسو ډاډ ساسو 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 مرګرتیا په دې کې پکاري ٹھیک شو 302 سن کیږي اسی سوکمنی نه کوي سنه سو جوهاتی دا وجو وجه معلومول کې بس تاسو نه د مدد هم منګه ضرورت راځي مونږ ته تاسو به ان شاء الله مدد کوي او الله تعالی دې شهادت قبول کړي او دا تاسو ان شاء الله وعده ده چې دا به تاسو ته مونږ خایو چې کوم شری لحاظ سره د کپند بندې دا په مونږ پرز دي دا به تاسو کوي ولا او ان شاء الله دا سره مونږ وعده ده چې دا کیس په لمن پرې سوس کو او دا قاتل به مونږ معلومو ان شاء الله په حال باندې رحم وکړي او یا الله تعالی دا ظالمان په خپل تور باندې وایي او د دې چې څوک بلګری غم په خپل تور باندې وایي ربنا اتنا فی الدنيا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمین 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 آمين. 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 آم